دیدزان درناوی، عزت نفس، حرمت نفس یا سلف استیم دلاری په تیرو څلورو خپرونو کې به پوهیدلی وای چې ځان درناوی څه شی دی، څومره ارزښت لري، ورانکاری نیوکر څوک دی او څنګه پیدا کیږي. اوس پوښتنه دا ده چې ولې د ورانکاری نیوکر یا منتقد خبرو ته غوږ نیسو؟ کیدای شي در تعجیب ښکاره شي. له هغه ټول ظلم سره ورانکاری نیوکر یا منتقد مرسته کوي چې ځینې بنسټیزې او اساسي اړتیاوې مو پوره شي. د هغه زورورو بریدونو ته ځان ټینګول او بوګنده خبرو ته یې غوږ نیول د پیاوړېدو او ځواکمنېدو کبل ګرځي. خو څنګه کیدای شي دومره درد او ځور پیاوړونکی او ځواکمنونکی وي؟ پر ځان برید او ځان ځپنه به څه ډول د بنیادم اړتیاوې پوره کړي او یا به لږ تر لږه خوند ولري؟ د ورانکاری نیوکر پر کار کړن د پوهېدو لپاره لومړی باید وپوهیږو چې ټول انسانان یو شمیر اساسي او بنسټیزې اړتیاوې لري. هر انسان ضرورت لري چې احساس کړي خوندي دی او له کوم څیز څخه نه ډاریږي، ګټور او مفید دی، مور و پلار او نورو مهمو خلکو ته د منلو وړ دی او په ډیری حالاتو کې ځان ورته ارزښتمن او ښه ښکاري. هغوی چې لوړ ځان درناوی لري د هغو په پرتله چې ټیټ ځان درناوی لري د دغو اړتیاوو د پوره کولو لپاره له بېلابېلو لارو چارو څخه کار اخلي. د ساری په توګه د بسند او لوړ ځان درناوي څښتن پر ځان ډاډمن وي، پر خپلو اړتیاوو، غښتلتیاوو او ارادې باور لري، د هغه څیزونو په لمنځه وړلو یا ورسره په مخامخي او مقابله کې خوندیتوب احساسوي چې دی ډاروي. د دې پر ځای چې ستونزو ته اندېښنې وکړي، لاسترزنې ورته کینی، حلولو ته یې مټې رانغاړي، داسې لارې مومي چې د نورو هم خوښي شي او شاباسه یا مثبت غبرګون ترلاسه کړي. د دې پر ځای چې د بین الفردي او د ځان دننه فشارونو او ترینګلتیاوو کمیدو ته صبر وکړي، مخامخ ورسره مقابله کوي. په مقابل کې ټیټ ځان درناوی په وګړي کې پر ځان باور او ډاډ له منځه وړي. وګړی احساسوي چې له اضطراب، اندېښنو، بین الفردي او د ځان دننه ستونزو یا ننګونکو ګواښونو او خطرونو سره مقابله او مخامخی نشي کولای. داسې وګړي ته ژوند ډیر دردناک، ځورند او تریخ، ځکه احساسوي چې کوم اغیز نه لري او د حالاتو او شرایطو له بدلولو څخه له زیږنده اندېښنو او پریشانیو سره مخامخی ورته ګران بریږي. دلته نو ورانکاری نیوکر یا منتقد میدان ته راتانګي. په دغسې حالاتو کې د ټیټ ځان درناوي لرونکي خلک له اضطراب، اندېښنو، پریشانۍ، بېوسۍ، بېوزلۍ او د شړل کېدن یا رټل کېدن له احساس سره د مقابلې او مخامخي لپاره د ورانکاری نیوکر یا منتقد لمن نیسي او ورڅخه مرسته غواړي. په زړه پورې ده چې کله نیوکر ورباندې برید کوي دوی آرامه او هوسا کېږي. پر همدې بنسټ له ورانکاری نیوکر څخه خلاصېدن ډیر سخت. د دې لپاره چې دغه ډول وګړي په نړۍ کې خوندیتوب او لا ډیر آرامښت حس او تجربه کړي، ورانکاری نیوکر ورسره بنسټیزه، لویه او اغیزناکه مرسته کولای شي. مګر هغه بیه چې دوی د نیوکر د ملاتړ د ترلاسنې لپاره پرې کوي ډیره لوړه ده، ځکه په عین وخت کې یې د ارزښتمنتیا احساس تخریبوي. خود دوی بیا هم ورته غوږ نیسي،
او دا کار یې په یوه ډول د پیاوړتیا، غښتلتیا او ځواکمنتیا کبل ګرځي. ځکه هر ځل چې نیوګر یا منتقد څه وایي، په دوی کې د نورو په وړاندې د ناتوانۍ، کمزورۍ، بېوسۍ، بېوزلۍ، اضطراب او اندېښنې احساس یو څه راټیټېږي. د دې لپاره چې وپوهیږو څه ډول کیدای شي، د منتقد یا نیوګر بریدونه د انسان د پیاوړتیا او غښتلتیا کبل ګرځي، اړینه ده چې لومړی وپوهیږو پیاوړونه، ځواکمنونه او تقویه د کوم میکانیزم له مخې او په کومه توګه د انسان فکرونو او چلندونو ته بڼه، شکل او جوله ورکوي. پام مو دی، کله چې له یوه ځانګړي کار یا چلند وروسته د ستاینې، هڅونې، مننې، شاباسي او ورته نورو څیزونو په بڼه مکافات وي، د دې کار یا چلند د تکرار یا بیا کیدن احتمال ډیریږي. دې ته مثبته پیاوړونه او ځواکمنونه وایي. د ساري په توګه، کله چې له پخلي وروسته د ژوند ملګری یا ملګری د زړه له تله درڅخه مننه کوي او کار و زیار ته مو په درنه سترګه ګوري، په حقیقت کې ستاسو د پخلي هنر په مثبته توګه پیاوړی او تقویه کوي. که رئیس د خپل مامور په وروستي راپور کې د هغه د لیکنې څرنګوالی او سبک وستایي، په اصل کې د لیکلو هغه ډول او بڼه چې د ده خوښیږي په مثبته توګه ځواکمنه، غښتلې او پیاوړې کوي. دا چې مینه، محبت او ستاینه له خورا اغیزناکو مکافاتو څخه ګڼل کیږي، ډیر احتمال شته چې تاسو یا مامور د هماغه ستاینو او شاباسي د بیا اورېدلو لپاره وهڅیږئ چې په هماغه بڼه او توګه بیا بیا پخلی او یا لیکل وکړئ. مثبته پیاوړونه نه یوازې د جسمانی او فیزیکی کارونو او چلندونو د بیا کیدن احتمال وړوي، بلکې د پیژندوی یا معرفتی چلندونو، اندونو، سوچونو او افکارو ودې، ژورتیا او ډیرښت ته هم لاره هواروي. که د یوه احساسي خیال پلو له وهلو وروسته ځان آرام او هوسا احساس کړئ، په بشپړه توګه احتمال لري هماغه خیال پلو بیا بیا ووهئ. د نورو په اړه منتقدانه او نیوګرانه سوچونه کیدای شي د ځان د ارزښتمن ګڼلو د احساس د ډیرښت په پایله کې پیاوړي شي. غیبت او په نورو پسې غږېدا یوه ښه بېلګه ده. کله چې په یوه چا پسې غږېږئ، ورپورې خاندئ یا مخ خامخ ورباندې ټوکې کوئ او حتی ملنډې پرې وهئ، هرو مرو ځان ترې لوړ او ښه ګڼئ. دغه د ځان ښه او ارزښتمن ګڼلو د احساس ډیرېدنه باعث کیږي چې لا ډېر غیبت وکړئ، لا ډېر په خلکو پسې وغږېږئ او وخندېږئ، او په دې توګه انداسې وخت هم راتلای شي چې دا کارونه مو د خوی برخه وګرځي. یو څوک مو نخوښېږي، بد مو ایشي یا ورسره څه ستونزه لرئ، کله یې چې د ناکامیو، بدبختیو، ماتو، ستونزو او مشکلاتو په اړه چورت وهئ او ذهنن ورسره بوختېږئ، یو ډول خوښي او ښه احساس درته پیدا کیږي. د دې خوښي او ښه احساس له کبله پر همدې موضوعاتو چورت وهنه پیاوړېږي او بیا بیا تکرارېدو ته یې لاره هواروي. ځینې وخت د بریاو او د ژوند د ښو پیښو، د یادونو او خاطرو له راپزړه کولو څخه وروسته د ارزښتمنتیا د احساس لوړېدنه د یادونو او خاطرو ته د بیا ستنېدو احتمال ډېروي. منفي پیاوړونه یوازې هغه وخت رامنځته کیدای شي چې تاسو له جسماني یا اروایي پلوه په یوه دردناک او ځورونکي حالت کې
په داسې یو حالت کې هر هغه کار یا چلند چې د درد، ځور او کړاو په درولو بریالی شي پیاوړی او ډیری. او کله چې په راتلونکي کې بیا دا درد احساس کړئ، په بشپړه توګه احتمال لري هغه کار یا چلند تکرار او بیا وکړئ. د بېلګې په توګه، کله چې د پوهنتون محصلین د سمستر د پای ازموینو ته چمتو کیږي، معمولا احساسوي چې تر ټولو عادي، بې خونده او ستومانه کوونکي فعالیتونه ورته جالبه شوي دي. په دې ورځو کې په کتابچه کې د لاسلیکونو تمرین پر سپینه پاڼه د هسې ګډو وډو څیرو، انځورونو او کرښو کښل، د ټپو او لنډیو لیکل، د بازاري موسیقي اورېدل او ورته نور کارونه پیاوړي او ډیریږي، ځکه د لوست، مطالعه او درس فشار راټیټوي. په ټولیزه توګه هر هغه څه چې فشار، اضطراب، اندېښنې او تشویش را لګولای شي ډیریږي، پیاوړی او غښتلی کیږي. معمولا له شخړې او لانجې څخه وروسته غصه، قهر او عصبانیت په بیړني ډول د فشار او ترینګلتیا د راکمولو یا پامه اصطلاح د زړه د یخېدلو له لارې پیاوړیږي او په ورته شرایطو کې د بیا بیا قهرېدلو او غصه کیدلو لامل ګرځي. تلویزیون لیدل، خوراک کول، په ګرمو اوبو لمبېدل، قهرېدل، شکایت کول، سپورت او ورزش کول، شطرنج، دولس پچی، پرو او ورته نورو لوبو ته مخه کول کیدای شي هغه وخت پیاوړي او ډیر شي چې داخلي فشار، ترینګلتیا، اضطراب، اندېښنې او تشویش را کم کړي. د خپل بام واورې د بل پر بام ور اچول او نور ملامتول له خپلو تېروتنو او ناکامیو څخه زیږنده اضطراب او اندېښنې کموي، ځکه نو کیدای شي هومره پیاوړی شي چې د وګړي خوی او عادت وګرځي. په یو شمېر نرینهوو کې ځینې نرینه حرکتونه ټولنیز اضطراب را کموي، په داسې حال کې چې دغه د اضطراب، پریشانۍ او اندېښنو کمښت هومره پیاوړونکی اغیز لري چې کولای شي دغه نارینه حرکتونه د هغوی پر چلندود بدل کړي. د مثبت پیاوړونې غوندې منفي پیاوړونه هم افکارو، سوچونو او اندونو ته بڼه او شکل ورکوي. هر فکر او سوچ چې د اندېښنو، اضطراب، گناه، ستړیا، بیوسۍ، بیوزلۍ، بیکفایتۍ او ناکامۍ احساس آرام او تسکین کړي، پیاوړی او ځواکمنی. د بېلګې په توګه، هر ځل چې خپل بدخویه، جګړهمار، غصهناک او سختچارۍ خسر وینئ، ناکراره، ډبډبنی، اندېښمن او مضطرب کیږئ. یو ورځ چې کور ته ورځئ، په ذهن کې مو ګرځي هغه څومره بدخویه، بدژبی، کرکجن او متعصب انسان دی. باورونه یې څومره له واقعیت څخه لرې دي، څومره پوچ او بېمانا غږیږي، او د غصې او قهر پر مهال څومره ظالمانه چلند کوي. ناڅاپه مو پام کیږي او احساسوی چې د اضطراب او پریشانۍ پر ځای پر غزنیولی او غصه یې، د هوساینې او آرامښت یوه څپه در باندې راځي. دا چې د اندېښنو او اضطراب د کمښت له لارې ستاسې منتقدانه او نیوکګرانه سوچونه او افکار پیاوړیږي، له هغه سره په نورو لیدنو کې متوجه کیږئ چې په اړه یې بیخي ډېر قضاوت کوئ. هغه وګړي چې د چارو په ترسراوي کې له تېروتنو څخه ډارېږي، یا اندېښمن او وارخطاوي چې حسنه ورسپارلي کارونه ترې خراب شي، کیدای شي یه وخت متوجه شي چې هر ځل خپله دنده، ورسپارلی کار یا رئیس به ارزښت ګڼي، دغه ډول اندېښنې او پریشانۍ یې کمیږي، او په دې توګه پا
په کاري چاپیریال کې د اندېښنو او پریشانیو د کمښت لپاره ممکن هر وخت له ورته ارزښت کموونکو افکارو او سوچونو څخه ګټه نه وکړي. ځینې وختونه د لویو او هیښنده بریاوو، له ناوړه کاري او یا نورو شرایطو څخه د ځان ژغورلو او یا تیښتې په اړه سوچونه او یا ستونزو ته د اسانه حل لارو په موندلو باندې فکر ورټولونه هم د ستړیا احساس او اندېښنې راکمولی شي. ویر او ماتم د منفي پیاوړونې او ځواکمنونې لپاره یوه ښه کلاسیکه بېلګه ده. کله مو سوچ کړی چې خلک ولې د کوم بایللي یا له لاسه وتلي څیز یا چا په اړه ځورنده او دردناکې خاطرې یادوي؟ ولې پرله پسې د هغه خوږو ورځو او شیبو په اړه سوچونه کوي چې بیا نه راګرځي؟ په زړه پورې او جالبه ده چې د نشتون او بیلتون په اړه دغه وسواس وزمه ذهني شخوندوهنه درد آراموي. له بیلتون، نشتون او یا مرگ څخه خبرېدل پر بنیادم باندې بیخی ډیر او حتی ځینې وختونه لکچ پورته جسمی او هیجانی فشار راولي، چې ورڅخه زیږندم لاماتون، ناکامی، بیوسی، نهیلی او ستړیا باید په یو ډول ووزي. په ذهن کې د بایللي یا له لاسه وتلي څیز یا چا د انځورونو او یادونو راوستل کیدای شي ژړا او بیا د لنډې مودې لپاره د کرختوالي یو احساس رامنځته کړي او په پایله کې د فشار او ترینګلتیا له تخلیه سره مرسته وکړي. ځکه نو په ویر و ماتم کې د یادونو او خاطرو وسواس وزمه را په زړه کیدن پر زړه د بوج او فشار د کمولو او بیا د هوساینې د یوه احساس له لارې پیاوړي. لنډه دا چې منفي پیاوړونه او ځواکمنونه په اصل کې د ستونزې د هواري یو بهیر دی. په درد و غم اخته انسان همیشه په داسې یوه کار یا سوچ پسې ګرځي چې درد یا غم یې سپک کړي. کله چې کوم داسې فکر یا کار مومي چې درد و غم کموي، هغه د یوې ځانګړې ستونزې لپاره د بریالۍ حل لارې په توګه خوندي کوي. او کله چې هغه ستونزه بیا پیښیږي، بیا ځلې هماغه لوړاندې خوندي شوې بریالۍ حل لاره بیا تکرار.